لازمونګه د ګجرګړې د نانا خېلو دوه کابلان مستریان یو طاهر استاد یو محمد نواز کاجی د ګجرګړې ټول جنریټر د خوې پک په بدل سره د دې لا سره خرابې شوې دي او دوه درې ورځې پاتې دي ان شاء الله دې بل بیا شکر مورې نه پورې غاړه وینې سبحان الله ګجرګړې کې بیا نه وینې ته کو دې خو ګورې کنه چې دا ویډیو مشمن بیا نه ګوري دا خو ستاسو د قابلیت نه قضا کنه که تاسو سم مستریان مې تاسو په خلکو چیس کړه Padre, eso es un pecado, pues sí, sabes.